کې دوکا کې نو بیا به ته شپې پیسې خوري بازارې مینه چې کې بیا به پیسې خوري دا خدا بالکل دا خدا دا څه چې مینه نه چا سره وکړه کنه هغه نه ته چې د خپل سر مې ته قربان د خپل بدن مینه ورته ورکم خو چې څه چې مینه نو څه چې مینه په خو به خپکی ګم او دا چې کوم نه اخیټه ډوډۍ غواړي وجود چې کوم نه جامه غواړي پیزار غواړي ډاکټر دی هسپتال دی مله هغه مونږ تاسو هم لایف کې ملاوي کیند یاران نه بیا ولا کوم نه ورکه دا اوس مونږ له یاران راکې لایف کې مونږ نه خورو اول هم شوبیس کو اوس لایف کو ازو ور دینه پس بس دای کیګه ما ماشومان ما ملا سو کی کیګي او هم دل خد ډیر خيسته خيسته پیسې هم دی پکې نا نا دا دغه دی رنگارنګ شي زونه بم ګورې ظالم رنگارنګ شي زونه په ګورې او وای رنگارنګ شي زونه په ګورې نا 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 دای خې کړه ټول برنګارنګ شي زونه او تستاو په سریا مړه مکه وکنه وای مړه په سیمه لال بیگ دی ولی دی غې له تخې تډې را تیزې زه دوه نه تیزې نیم کنه زه ډېر سانه مکمل دالا داس ور پسې دنه کوم ور وبا سم به دینه وای بی بی ماته چل راځي شي اے خبرې ته وګورې کړه د مخې په ځای به مې ته د شاز یې کټ کړې بل لوبه به مې کړې زه خو ګورې زما مثال د خر دی زه په سړی په سر شاغاړی ولما لا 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 اما دو ځال خستا جانو ګورما چې زما ای بس چې بل چا نه ګورما زه ځال ګورما کنه خو چې کرسګل په شان ته خټای وسا یاره زما غي سره دی اډوی نه ما سره دی وچه مینا کې زه بولته را وچه مینا او ستا چې ته په وچه مینا کار کیږي ستا چې ته په وچه مینا کار زه ته چې یې مزانتا زما سره صبر شې دې دا غلا زما سي پاک مینا خو هي قسم دې دا سره مینا لګي نه نه کی خیر کی دې کی خیر کی دې کی خیر خو بار جا کی انسان به انسان کی به کی خیر او چنجې نه یا دا امرود چنجې بدنان دی اصل کی خیر اصل چنجې په انسانانو کې دی اول ما کې او پسې نور کې امرود چنجې پاتې بدنان یو یو کس کنده کوي قربان یو کس یو دوه ځاس کور کې یار د ترورې دامنو دا لکه یم داسې پزان کې منډلې دي دا لکه ببرې کې داسې جنډې کې 2000 روپے دي ټول باثروم کې راستي اے باثروم کې راستي نه مړ باثروم کې دي نه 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 باثروم باثروم کار نه کوي باثروم کار ټول په باثروم کې راستي ټول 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 کم کس یې ګوره باثروم کې راستي ڈبل ٹیپ تیز کی ڈبل ٹیپ تیز کی وہ ارے مت ڈبل ٹیپ نہ کہ یولاس کے پرتغال دے یولاس کے صابن شیمپو لگ گیا دی مت جب تک ڈبل ٹیپ نہیں ولی دی چھ ڈبل ٹیپ کی اے تو کر کے ڈبل ٹیپ کو کیسا بے استاد نے زما پر زخم ایو وی مال صابن ور شلی ونی را والا صابن وشے ٹول مرگری ڈبل ٹیپ لائف شیئر یو یو کیمرہ بنوین کیسا بے ڈبل ٹیپ تیز کی ڈبل ٹیپ تیز کی نا بس ایسته اے بوم بوم بیا دا ٹک ٹاک خدیا ہاں ٹک ٹاک کی گورو دوالا مکاو نا نا مالا بس اے خاون دسی مزا کی چھ خاونو کی اخڑی ایر بچی را اوڑی مالا چھ درزن بچی را اوڑی وائی خدایا تیرا شد بچونا تیرا شد بچونا جی بچی نا راوڑی خاون مم نا کیٹی زنی دا خاون کو مانا زما خاون نا پکو نا بارے تو برا زب مر گرے گورا مزان تا یار چاگا صرف زمائی یا چاگا صرف پیار کی ار وخت ما سره ما سره وفا کوي او که بیا سره واده کو نو خیر دی واده به مو سره ولکم دی یار ولکم دی ټولتا کو یو خبره یا ساده چې برسی خوري گاسی و خوري د سیدار دی چې یار ساده بچی والا وړي بچی نه دوا په کولا دوا آ دا چې سره ویني لګي ولکل کنا بیا مړه مینی نه انسان چې کنه بوم بوم بچو سره بیا انسان با خېټه ګرځي کنه ما له پاس هغه چې بچو سره خرابې کې سره خزې چې بچو سره خرابې کې ما سره په بچو کې مقابله کې خرابې ده نه بیا مینی نه وځي بیا بکرا مینی نه پری بیا مینی کې محبت پکې کې بچو کړه تینې شراوړې تینې شراوړې تینې شراوړې تینې راوړې ما زینا سره خزې چې بچی نه شراوړې اورا کا چې ما له پاس هغه درزن بچی نه راوړې هغه ته زه خزا نه وې توبه توبه تو بس ته بارو ما په زیب تر وړي او په کې مال راکي خو دې کو ته اوس خاونو ګور کنه چې 2023 پورې مې نه نه کنه اتنو پورې کړي مال دانو پورې یا ډبل ټیپ ټول ورګلی ډبل ټیپ لایو چې شوټه کوي مله ټول ورګلی بوم بوم پورې دولس بچي غواړي افغان مننه قربان زنده‌باد ما خرابېږي ګوره دا بیا څه وایي زما دا وس نه بهر دیا زمنګ په زمنګ په معاشره کې چې کنه
هغه ښځه تکړه چې هغې بچي ډېرې پاسه مړې ورکه شه ته به موږ له نور څه کې ته به د دې شي له نور څه کې زه به جانو سره مینه ما خو د تابل وي چې وچه مینه زه ستاسو پروغ یم دا وچ پیار چا سره کړی دی تا چا سره وچه مینه کړې ده کله سره شی دی ورډومبلی دی واده کوو بچی راوړه ټیزنې لرشه مړه بچونه توبه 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 واده نه کوم نو مرګرې ګورم واده نه کوم نو واده باندې څه کوم یا لنډې غو پکې ها لنډې غو پکې ته ډېره پالیتې دغم نه اس یو ښه دوست ښه یو ښه ملګری مړه رګو پلې وکړه کیمرا باندې مین کا ماحول ګرم کا ماحول ګرم دی خو پلې وکړه ډبل ټیپ دې اسکې وفادار اوکے اوکے قربان اوکے اس خبر نه سیدا ٹول مر گری 2000 رگو پلے کا 2000 زمانه دی خبر وی سزه کو ساده خزیما نو ما هم ده د زله خبر وکي جان آی لو یو انځه له خسته مرګر یې ګورم ډبل ټیپ دې کې مې کرا کرے چې لایو کر شي واتس اپ کرا سره زما په دې سره کې ما زرا هټ دې دا نه چې موږ دل سره جگہ ته نور پسې ګرځي دا قربان لیک له سکول ته کو یار ډبل ټیپ دې کې یو کس یو 2000 سکور ورته ټول مرګر ډبل ټیپ لایو شیر شي شوټه کوي مزی کرے آئے ہوئے مزی چتری اغال تنا سرزل تنا سے دوسری شو مزی ہو من نہ زر گیا من نہ قربان ہے یاسر پلے کا یاسر اور اگو یار یو کس یو 2000 سکور ور کے مانا نو دا اس دنو دا اس چی شے شو گیم را بانے ون کے کنا ډیر ظلم دی دا ما بوم بوم سره خود ظلم دی نو اوس چې د دې میړه او زما موز به میړه سره بم پیار کو بوم بوم اوس کوستا خاون او تا به سکول په دې ټیم ور سره یاره د خاون خو راته پته نشته چې زما پښمنه کوم دا زما اخیره گیم دی منګر او جنې سې صحیح ده خزه صحیح ده بس هم لې بندوم څه بس بیا زما هم د کب سوګ جی تاسو سره ناشته ما زای د بس زما منګه پښمنه وخت دی یا ما پښمنه کو بس موس موس کو بیا به گیس نشته چې به په هوما گیسو نہ نشتہ دل تم نشتہ سلینڈر ہی بھلو بل را پسیا سے راضی دا گیس بل ورکو جار دے شمیا سرو او بالکل گیس تا نا اوڑ کی دا حل دے گرمے کی جمی کی خوبا بالکل گیس نے ڈبل ٹیپ تیس کی طاہر خان ویلکم دے قربان یار لاسٹ گیم دے گیم وین کے پلیز گیم راتا وین کے ٹول مر گری خان لیونی نو کوا دا کنا لیونی تا سو لیونی زب لاکو مخصتا تا سنو امزا کا ستاسو لیونی را شی مونگ پسی داری کنزل شروع کی تاسو تا دی کسا ملا بھی گی چی تاسو مونگا وہ کنزے ہیں ڈی پیم دلی ونو لگو لی بس یو ڈی پیم راٹنگا کڑی کنزل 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 یو پسی ویڈیو بل پسی ویڈیو اور